پسی جاڑی دا ہر چازلو نا حاجی صاحبا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا مونگ دی پاتی شو درانا درانا غمونا گرانا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا ہو مونگ دی پاتی شو درانا درانا غمونا گرانا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا تیو خلاوی دا مرکز ننشوی پنا زمونگا جڑی گی نن ٹھل تبلیغیان در پسی کلی رناوی دا سحر ننشوی پنا زمونگا جڑی گی نن ٹھل تبلیغیان در پسی ہو اللہ دی دل کری در لاخ کلی جنتنا گرانا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا ہو مونگتا دی پاتی شدرانا درانا غمونا گرانا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا او در پسی جاڑی دا ہر چازلو نا حاجی صاحبا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا مونگتا دی پاتی شدرانا درانا غمونا گرانا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا توقف کڑے وٹول جوند دن خدمات دا پارا درب رضا او دا جنت دا پارا دنیا دی پریخی و عقبا او آخرت دا پارا درب رضا او دا جنت دا پارا ہو پورا کولتا دا اللہ و رسول حکمنا گرانا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا ہو مونگتا دی پاتی شدرانا درانا غمونا گرانا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا او در پسی جاڑی دا ہر چازلو نا حاجی صاحبا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا مونگتا دی پاتی شدرانا درانا غمونا گرانا حاجی سیب غم دی دس غم ندے گرانا دستا پتلو باندی نن سوات دیر پریشان وینما حاجی سیب دیر پارمان وینما او دس ابراہیم امیر صاحب دیر پخبگان وینما حاجی سیب دیر پارمان وینما ہو علیکم مرګرو څنګه خیر ده خبر خبر مرګرو زموږ په یوټیوب باندې چینل له دعوت تبلیغ ام زد مرګرو په دې باندې به تاسو ته خپل وظیفې هم ملاويږي خپل بیانات په هم ملاويږي او ان شاء الله تاسو به ډیره غټه پیدا مرګرو زموږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ کوم مرګرو چې زموږ دا ویډیو کتلی نو تاسو ډیره مننه او هغه سره زموږ دا چینل خامخا سبسکرایب کړئ تاسو به ډیره شکریا الله پامان